السلام عليكم. نن منګه جین استری بارے کې خبره کوو ته جین استری انسټالیشن بارے کې. زمونږ بلا مرګری د جین استری د یوز نه خبر نه دی یا هغه ته په کیسه لګ ډیر مشکلات دي. د دې لپاره موږ زمونږ ټیم د آی ټی سویچز ټیم دا فیصله وکړه چې د هغې اسانتیا لپاره او کور کې د سهولت لپاره چې کوم دی د جین استری انسټالیشن موږ یو ویډیو ټوټوریل جوړ کړو. د جین استری سافټویر چې کوم دی یو سیمولیټر دی چې په هغه کې موږ د سی سی این اے نه والی د سی سی آی پورې چې کوم دی پریکټیکل لیبس کولی شو. دا سافټویر به تاسو ته ملاویږي د جین استری په سایټ باندې www.genestri.net. دلته چې تاسو راشئ سیمپلی په ډاؤنلوډ باندې به کلک کړئ او دا به تاسو هغه د تبوزي کوم دی چې تاسو د خپل آپریټنګ سیسټم مطابق د جین استری سافټویر چې کوم دی ڈاؤنلوڈولی شئ. دلته مختلف آپریٹنگ سسٹمز دی ونڈوز دا میک آپریٹنگ سسٹم دی دا هغه چې کوم دا هغه سره ریلیټډ کوم ورژن دی هغه دلته راته دی. تاسو به ډاونلوډ کړئ جی این ایس 3 ورژن آل ان 1.7.2 سمتھنگ بٹ آئی ہیو لیٹسٹ ورژن آف 3.7. د دې انسٹالیشن لپاره ما آلریډی انسٹال کړی دی ڈاؤنلوڈ کړی دی ارے ماں دے سافٹ ویئر بانے ماں ڈبل کلک کے کس پر سکائی دے ماں انٹی وارس دے ہما تو چی یہ رہا دا الاب کے او کرو مارٹل آپ دا الاب کو ماں دے سافٹ ویئر دے انسٹالیشن پرسیڈنگز دے پارا پیس بانے کلک کے نلاو. اچھا اولنے سٹے کلک نیکسٹ اور دلتا چکن دے دے جین اس لیسا خوال لائسنس اگریمنٹ دے نیسا منگا کری کو اور بیا نیکس دلتا رخ سے پیکی چیز تا سوینے بین کے دانا نیکس کیمو وغیرہ مخی با چکن دے دا بیل بیل رات لے اور آل ان ون والا چکن دا سافٹویر پیکی جا دے جین اس تری دا دی کی ٹول انکلوڈ دی بیل دن پہ گرا جی منگا ٹول چیک کری با ڈیفالٹ ٹول چیک دی تو صرف پر نیکس وانے کلک کری دل ڈائریکٹری ته پوز نه کې چې دې ډائریکٹری کې راځي انسټال دي ټیک ده. او دې انسټالیشن چالو کړه وین کې انسټالیشن او دا انسټالیشن کوم دا دې لپاره ضروری دی. نیکسټ نیکسټ ایوري رټر سنز ایوري کوم او انسټال کړه. دا که شم بعد جین اس 3 د سافټویر چې کوم دې انسټالیشن کمپلیټ شي او تاسو به کوم دې پدې باندې خپل د سی سی این اے سی سی ایم پی اور دا سی سی آئی لیول لیپ چھے کم دے آگا کولا جائے تب اراؤنڈ اباؤٹ دیر سلور یا پینزو منٹو کے چھے کم دے کمپلیٹ شئے سنگی رسو بوری دو تدہ جین اس تری آئی کھندا دے راگے دے انسٹالا جن کمپلیٹ شو اور منگا پا فنش بانی کلک کو ندین پاس څنګه په دې باندې ټبل کلک کړو موږ ته به د جین ایس 3 کوم دی چې موږ خپل لیب سیټ کړو له هغې یو ونډو موږ ته کولاو شي. دلته یو دوه سټیپس دي چې یاره ډاینامکس چې کوم د دې راوټرس اور د جین ایس 3 د راوټر شاته کار کوي هغه تاسو اوس کنفیګر کوئ د هغې آی اوس او که نه دا موږ بیا وروسته هم کولی شو خو د هغې نه مخکې تاسو ته خالي د دې انوایرمنټ کوي. نوشه موږ سره په دې پلیټفارم کې د 1700 3600 3600 3600 او 7200 راوټر انکلوډ دي. هغه کې چې کوم دی 3600 موږ خپل د سویچنګ پرپسز لپاره یا د سویچنګ لیبس لپاره یوز کولی شو. موږ سره فایر وال دي ایس ایس دي جنیفر راوټر په څوک دي کنفیګر کول غواړي هغه هم په دې کې انکلوډ ده. هغه انټرنیټ سویچز اے ټی ایم بریجز اے ٹی ایم سویچ فریم ریلے اور آئی ڈی ایس کی مو وغیرہ چیک کرنے دے دیکھے شامل لی اور داشن دا فریم ریلے کلاؤڈ ہم پہ دیکھے شامل لے پبل لیب کی ویڈیو ٹوٹوریل کے بعد انشاءاللہ منگا پا جین اس تری کی دا آئی اوز کنفیگریشن اور دا خپل دا کم جین اس تری سافٹ ویئر اور دا آگے شاہتے چکم ورکنگ ڈائریکٹرز دی دا آگے دا کنیکشن ہے پا منز کے چکم دا آگے ٹیسٹ کنیکٹیوٹی وکو چی آ کنیکشن ہے آئی در کار کئی یا کار نہ کئی. تھینک یو ویری مچ. Assalamualaikum.